ملنګ سړی یم د زړه په کور ور هم نه ساتم خو زه د هر سړي په مینه باور هم نه ساتم بېوسه یم حقیقت دی خو کمزر به نه یم رقیبه ستا په شان سړی د نوکر هم نه ساتم ډېره زیاته مننه ملنګ سړی یم د زړه په کور ور هم نه ساتم خو زه د هر سړي په مینه باور هم نه ساتم او بېوسه یم حقیقت دی خو کمزر به نه یم رقیبه ستا په شان سړی زه نوکر هم نه ساتم ډېره زیاته مننه د سراج هاشمي صاحب چې ډېر ښکلی پروګرام یې را جوړ کړو ښکلی بنډار یې را جوړ کړو بیا پکې مونږ غوندې خاکروبو فاونډیشن سړي ته هم بلنه راکړو تر دې ځای یې راورسولو نو بس زه په خبرو نه پوهېږم خو داسې ملګرو نومونه راکړي دي دې ملګرو ته شیرونه ډالۍ چې یو محمد دی دلته ناست دی عتیق کور دی نظیم دی هدایت بنوالا دی او فیصل شاه دی د دې ټولو ملګرو ته شیرونه ډالۍ کوو چې د زړه په دشتو مې خزان تیر شو د زړه په دشتو مې خزان تیر شو ژوند مې د مینې په ارمان تیر شو ستا څه د شپږو جنازو برابر زما په زړه دومره خفګان تیر شو ستا څه د شپږو جنازو برابر زما په زړه دومره خفګان تیر شو فصل پرېږده خو چې کوټه مې بد شو شکر وباسه چې باران تیر شو دوه ورځې ژوند و چې د هېڅ چا نه شو هم په خان تیر هم په دهقان تیر شو عبید ملنګه لکه خوب د مزدور ژوند دومره ستړی او تومان تیر شو شعرونه دي چې بلا مزه د زندګۍ هم وه ژوند کې زما یې وجینۍ هم وه بلا مزه د زندګۍ هم وه ژوند کې زما یې وجینۍ هم وه هغه په ما باندې مینه هم وه خو هغه ښکار د مجبورۍ هم وه څه د حالاتو په زنځیر بندي وه څه خواره پاتې د سیالۍ هم وه ستا د راتللو انتظار هم و زما په خوله د مرګ سلګۍ هم وه د شیخ په یو لاس کې تسبیح هم وي او د شیخ په بل لاس کې پیالۍ هم وه بغیر له تا نه زندګي تعجب و چې حوصله مې لا ژوندۍ هم وه ما ته زما د خوشحالو جنازه خلکو له هغه یوه ډولۍ هم وه عبید ملنګه نامراد عشق وجه زما د شاعرۍ هم وه او شعرونه دي چې څه الفتونه بېمانې هم دي او څه بې خونده زمانې هم دي یوازې غم د یارانې خو نه دی ما ته د رزق اندېښنې هم دي څه مې حالاتو ډبولې ځواني او څه پرې ما کړي کانې هم دي څه زمونږ زخه نه خراب لرې دی او څه ستا په مخ باندې دانې هم دي عبید ملنګ به چې پرې وخت تېروو هغه یادونه افسانې هم دي شعرونه دي چې منیر صاحب توجه غواړم چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې آخر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنګه د ده قسمت سره له جنګه ستړی شوی سړی له هره جنګه مې توبه بې د بڼو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې او توزګار نه شوي د چرګانو او د سپو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې ته اوزګار نه شوې د چرګانو د سپو له جنګه بعضې خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي لاس مو راغونډ کړئ د بریدونو د لانجو له جنګه که د وخت لاس به یې ګریوان ته رسېده خو بیا هم عبید ملنګ و چې په شا باندې به تلو له جنګه او شعرونه دي چې څه د خوب او څه د خپلې بیمارۍ وي زما څه ژوند دی خو زه یم او ګولۍ وي خدای شته که دې وطن کې ساه هم واخلي چې په ذهن کې د خیال د ازادۍ وي یو غم نه وي چې سړی ترې نه اوزګار شي څه د رزق اندېښنې څه د یارۍ وي ستا د تلو نه پس زما څه داسې حال دی لکه شوي په ګلونو چې ګلۍ وي ستا د تلو نه پس زما څه داسې حال دی لکه شوي په ګلونو چې ګلۍ وي بعضو سره خوله وهله بس وي بعضو کې کمې بس د لکۍ وي بعضو سره خوله وهله بس وي بعضو سره خوله وهله بس وي بعضو کې کمې بس د لکۍ وي اوسه د کاره په ماښام راځم عابده او سرنګ راله تور کړی مزدورۍ وي نظم دی چې بچې ډېوه د علم بله ساته ته د نسلونو د بدلون په خاطر د خپل روښانه سباون په خاطر د وخت راتلونکي جنګ ته ملا وتړه مخ د جنګ د دې بلا وتړه ولس دامن په امکان پوهه کړه او د وخت په قدر باندې ځان پوهه کړه ولس دامن په امکان پوهه کړه او د وخت په قدر باندې ځان پوهه کړه په وړاندې دي چا ته تلوار نه کوي دا دنیا چاته انتظار نه کوي هم ته د دې خاورې اصلي بچی ته د دې خاورې حلالي بچی ته به د پرې جګو اظهار جوړېږي ته به د مینې پیروکار جوړېږي ته به د دې وطن سینګار جوړېږي ته به د خوارو له غفار جوړېږي او د قامونه په قلم وکېږي او د قلم په زور علم وکېږي او د قامونه په قلم وکېږي او د قلم په زور علم وکېږي د خپل قلم په زور خپل قام وکړه ولس دامن په پیغام وکړه که په کردار کې میړنی نه شوې په تاریخونو کې ژوندی نه شوې
دا یو سپېڅلی حقیقت ومنه د عابد جان دا نصیحت ومنه حوصله لوړه تر منزله ساته بچډي ودی لمبله ساته شعرونه دي چې د زړه په دشتو مې خزان تیر شو ژوند مې د مینې په ارمان تیر شو ساري بل شي دی زما دا بیا مې چې دا چې دوه لویشتې له ارمانه پاتې شوی یم زه له مودو نه بېجانانه پاتې شوی یم فکر کوم چې داسې کوم وحشت او کوم دهشت یم چې د دې دور د انسانه پاتې شوی یم د خوددارۍ حدونو خیر که په فوټپات مې شپه و چې لا ژوندی یم د بارانه پاتې شوی یم له هر طرفه یې د جنګ په سپو مات کړی یم اندام له پاکستانه پاتې شوی یم له هر طرفه یې د جنگ په سپو مات کړی یم اندام له پاکستانه پاتې شوی یم د خپل لتاړ ژوندون په دې ازغنه لاره د خپل لتاړ ژوندون په دې ازغنه لاره عابد ملنګ له هر کاروانه پاتې شوی یم او څو شعرونه نور دي بور کوم هم نه بخښنه غواړم چې څوک شته نوې غزل له صادق صاحب چې څوک شته چې لږ غوندې احساس د ازادۍ راکړي څوک شته چې لږ غوندې احساس د ازادۍ راکړي یا مې نهر ولس ته لږه شان ډوډۍ راکړي څوک شته چې لږ غوندې احساس د ازادۍ راکړي یا مې نهر ولس ته لږه شان ډوډۍ راکړي نورې دې نه راکوي څوک د ترهګرو نامې که راکوي موږ له د حق د ازادۍ راکړي نورې دې نه راکوي څوک د ترهګرو نامې که راکوي موږ له د حق د زندګۍ راکړي زما بې یاره ژوند د وخت نه تقاضه کوي اوس داسې څوک شته چې په اخلاص لاس د یارۍ راکړي او دا بې ثباته دنیا هسې هم پوره نه شوله صادق صاحب دا بې ثباته دنیا هسې هم پوره نه شوله رب دې توفیق راله د خپلې بندګۍ راکړي او دا بې ثباته دنیا هسې هم پوره نه شوله رب دې توفیق راله د خپلې بندګۍ راکړي دا بې ثباته دنیا هسې هم پوره نه شوله رب دې توفیق راله د خپلې بندګۍ راکړي وخت د احساس مې نه سرداره دی عابد ملنګه هسې اوس مې وراله پرېږدو د غریبۍ راکړي صاف نه شو بس چې بس نن ده نه چې چاته مه کوئ اظهار د مینې بس نن ده دا چې چاته مه کوئ اظهار د مینې خونې بې درده وي راوګرځئ ما یاد د مینې خدای دې د خپلو په لفظونو باندې نور پورې کړي خدای دې په چین باندې لا وکړي انتظار د مینې هغه اقتباس او د غرض تر حده ورسېده څومره ناوینه شو سریع کاروبار د مینې همیشه چې په ما وړاندې ده په تا دې هم آباده نه شي زمانه وکړي زما دشمن دې هم په هېڅ کې نامراده نه شي او یا زهر سمه یا نشه او یا څه بله چاره زندګي داسې له دردونو نه ازاده نه شي د مینتوب په رنګ د خپله خرابه وي ده څوک دې د تا غوندې بې کیفه بې سواده